د لاهور کورټ لکپت جیل کې د ترهګرۍ مخنیوي خصوصي عدالت د 9 مې د منصوبه بندي کیس کې د شاه محمود قریشي په شمول په یو ویشت ملزمانو فرد جرم لګولې ده. د ذریعو تر مخه د 9 مې په اړه ریس کورس تاڼه کې درج مقدمه سماعت په کورټ لکپت جیل کې ترهګرۍ مخنیوي خصوصي عدالت جج کړی دی. د سماعت په مهال د شاه محمود قریشي، اعجاز چودھری، عمر سرفراز چیما په شمول یو ویشت ملزمان فرد جرم لګولې شوې. عدالت په راتلونکي سماعت کیس کې گواهان طلب کړي دي.